دوستان دا چې په افغانستان کې موږ وتا کله چې بده جوار وخت د جوارو ډاډه به جوړېږي نو موږ نه ماغه تصمیم مونږ ولې خو خیر هغه څه نکې ګدار زمنګ او به هم جوش شولې د چای لپاره او ډیر خسته چای به اول ځل به چې بعد ډیر مودونه موږ په سکروټو باندې خسته چای آماده کوو تر څنګ خسته جوار هم دی دا د جوار نه بعد به د خیر سره به چې دا سکار لګ لګ زره کم شي یعنی تودوخه لګ کم شي بعد دغه نه به ور باندې خسته چوپان کباب سیخونه مو آماده کړی هغه به په پاسه کېدو خسته کباب به آماده کړی تر هغې پورې به په دغه جوارو باندې لږه مزه وکړو ځکه دا څه وګورئ دوستانو دا دی اوبه هم جوش شولې او دا چای نو به ډېر یو بلا خوند لري Ha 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 ha.